د اسلامي امارت استخباراتو ښځینه جاسوسانې ګمارلې دي او غواړي دا شمیر ډیر کړي. درنو لیدونکو ستړي مه شئ. امرالله صالح د سلواغې پر لومړي لیکلي چې د اسلامي امارت د استخباراتو لوی ریاست له دې امله ښځینه جاسوسانې پر دندو ګمارلې دي چې د نارینه‌و په پرتله په دغه کار کې ډېرې اغېزناکې دي. د صالح په وینا د اسلامي امارت د استخباراتو ریاست مشرانو په خپلو کې تر یوې غونډې وروسته پریکړه کړې چې ژر تر ژره باید د ښځینه څارګرو په شمیر کې ډیروالی راشي او په دې برخه کې نوې ښځینه جاسوسانې هم پر دندو وګمارل شي. هغه اټکل کړی چې ښایي اسلامي امارت د بېوزله ښځو له غریبۍ ګټه پورته کړي او د خپلې واکمنۍ لپاره یې د جاسوسو په توګه وکاروي. د ولسواکۍ د مرستیال په مشرۍ د زرغون بهیر له لوري د اسلامي امارت د استخباراتو ریاست اړوند یو لیک هم خپور شوی چې پکې اړوند ادارو ته د نوو ښځینه جاسوسانو د موندلو او ګمارلو امر شوی دی. د اسلامي امارت په یاد لیک کې د اسلامي امارت د استخباراتو مرکزی، ولایتي او اپراتیفي برخو ته سپارښتنه شوې چې په بیلابیلو برخو کې د ښځینه سرچینو د ګمارنې کچه لوړه کړي. په لیک کې راغلي چې د دوی ښځینه جاسوسانو ښه پایله ورکړې او له همدې امله باید دغه شمیر ډیر شي. زرغون بهیر یادونه کړې چې دغه لیک د مرغومې پر 28مه د اسلامي امارت د استخباراتو ریاست د لوړپوړو غړو تر یوې ګډې غونډې وروسته خپور شوی او د اسلامي امارت ولایتي ریاستونو ته هم استول شوی دی. د اسلامي امارت په لیکو کې د ښځینه غړو د جذب خبره نه ده بلکې له دې پخوا د ولسواکۍ پر مهال هم اسلامي امارت له ورته تکتیکونو کار اخیستی او ان اسلامي امارت ځینې ښځې د ځانمرګو بریدګرو په توګه هم کارولې دي. درنو لیدونکو له مالتیا مو مننه.